بسم الله الرحمن الرحیم سکیل کمانډ یو سکیل کمانډ ایدری پر استعمالیږي چې کله یو جسم یو شکل جوړ کړی هغه مثلا مو په دوا چندا یا په نیم چندا مو سره کولای شو ستری کو په مثلا د سټریچ کمانډ څخه تو پیر په دې کې چې سټریچ کمانډ مو سره کړو یو طرف ته ایکسپلین کولای شو مثلا لیکن سکیل کمانډ چې دی دا په دوړو په دونو سره سکیچ کوي دپوې شوای مثلا زدا ریکټینګل سکین کوم سکیل کوم نو چیکم سکیل کمانډ نه کلیک کای یا پچی شای وکای اس سی بوټای وکای انټر یته چې سلیکټ ابجیکټ ابجیکټ سلیکټ کای په دې نه کلیک کوم انټر بکی یته چې سپیسیفای بیس پوینټ د کوم پوینټ نه سکیل کوي چې کوم پوینټ ته ته انتخاب کوم هغه پوینټ نه بل چې کی سکیل کی مثلا زدا پوینټ ته انتخاب وم وینې امغه پاین تغییر نه کی امغه پاین نم دا وړی کیږي ستریږي په دې پوه شوای کچری د سکیل کمانډ کس ز د خپل اندازې نه د جسم د شکل وړی کی کوم ولته اویل تو سی وینې فاکتور سی په شاری او پین تو سی کیدای مقصد دا غره کله چې تو سی و ویلیو دی ونه کوچنای کوي ویلیو چې دی ونه کوچنای شي مثلا 0.0 ته ورسیږي 0.0 ته یا بده جسم په مغ اندازه وړی کیږي ولی په حقیقت کې مثلا 0.15 دا معنا چې دا 0.15 کې ضرب شو مقصد دا دی چې دا اصلا تقسیم شوی دی په 0.15 نیم دی کنه چې په نیم کې ضرب کوم مقصد دا غدای چې دا په دوه تقسیم شوی دی په ژبه باندې د څومره اندازه دو مثلا زه هم چې دا یو نیم چم زیات کړه یو نیم چم کاسه ولته ویلی خپل یو کلیک کړای شي په څومره اندازه تاسو سکیل کوي کلیک وکا یا چې وکا زموږ نن یو اشاریه 15 د بو یونیم چن یې زپښوي مثلا تا وکړه دا و اشاریه 15 او په څلور اشاریه 15 کې دی مثلا دا ځکه په حالت یو رولم په څوکې د ډایمنشن 15 او په درې کې زه چې کوم دا اوس وړي کې کوم زه هم چې په دوی تقسیم کا یعنی دومره سکیل کا چې دې نیمایته ورسېږي دې مساحت چې نیمایته ورسېږي اوس مثلا مساحت څومره ده 350 کې 15 دی کنه زه مثلا دا سکیل کوم سکیل کمان اپلای کوم ابجیکټ سلیکټ کوم یی چې سپیسیفای بیس پوینټ مثلا بیس پوینټ دې نه مانو ته مې ونیو مینه کو دې مانو کنه دا سکیل کیږي څومره وکوم 0.15 د مقصد دا دی چې دا مو په دو تقسیم کړو یعنی نیمایت مرو وسو وړی کې مکړو انټر کای د مخ کې اندازې نه دا څومره شو نیمایت رغلو کدا زه وکسم دا زولې څومره وا د پوس وک دا زولا 15 وا چې په مانځ باندې مکړه د ونی متر رغلا د بل زولې څومره شو درې وا کنه چې په مانځ نیمه شو یو نیم تر رغلا مثلا زه ته امدغه جسم بیا تاری کوم سکیل کوم اس سی انټر کوم د مانز نه مثلا نسم چې هر پاند ته سی ونس یا سن دین کنه نسم بیس پاند چې انتخاب کوم امر پاند تغییر نه کی یغه پښاو خو یغه طرف ته د سکیل کیږي مثلا زه چې کوم اوس په دو کې زور بوم ته چې دو چند دی کا چې دو سکیل ور کوم دوړه به دونه دو چند شول اوس یو وکسای په دې یو درګه ګریپ دونیم وو پینزو تیر وستو یونیم وو درو تیر وستو نو سکیل کمان ایده پا خطیر اسی مالیگی چی مون یو شکل یو جسم سو چند دا غاٹ او سو چند دا وردو کئی کو مقصد نی پوشوائی دا سکیل کمان دا مثلا سکیل کمان کے چی زکلا کسا سکیل کمان اپلائی کم بیس پوینټ انتخاب کوم ویني د زوري د کنجونو چې دی مثلا یو په اختیار نه مثلا ته خپل اختیار کې یو زیته یو کنج تر سوي د سکیل کمان زه مثلا دا سې کوم چې د سکیل کمان چې د ایدغه کنج پره خو شوي یا مثلا ایدغه لاین پر چې وکم زه غواړم چې د دومره سکیل شي دومره چې د وګدا زوري ایدغه لاین تر ورسیږي زه فاینل نه سکیل کوم وس خې دې ته چند نه نه معلوم کړه چې د څومره چند کې ضرب کم چې زیاتې تر ورسېږي منظمه ویډیو ته نه دوه معلومه دی په دې کولو ډېر مشکل دی نو زه چې کوم
سکیل کمانډ نه کلیک کوم بیس پین مثلا دا انتخابوم چې بیس پین مې انتخاب کړو الون دې چیرې ته لیکل دي یو ریفرنس ته یو کپی دو کپی دا معنا چې د مغه جسم چې تسکیل کوي مخکینی شکل به هم وي او د اوسنی سکیل به بل شکل تر کوي مثلا زه دا کپی کوم چې په کپی نه مې کلیک کړو ورته یم چې څومره یونیم چت همدغه شکل غوټ کړه یو اشاریه پنځو کې زرپوم ویلیوم ورکړه انټر دغه دغه شکل چې دی د دغه یونیم چند دی د پوه شو د دې منشان چې تاسو وکسای کسه پنځه دی پنځه چې په یونیم کې ضرب کې څو ته رسیږي و اشاریه پنځو ته همداسې دغه زده کپی نه پوه شوای مخکینی جسم په مخ حالت پرګدي او سکیل بل کپی ته نه وخولي مثلا دغه نزد بل سکیل رخولم کپی ته نه وبسم اس سی انټر کوم میټ پوینټ د انتخابوم چې دا انتخاب کړ څومره زو ته چې 0.15 کې خو کپی ته نه وخلا 0.15 کې زربم وړي کې وشي کنه یعنی نیم چن مې کړو دی مخ کې دی خپل یو دی اوریجنل یو انټر ولی لو دې کې دا تر شو کپی شو دا را د دې ریکټینګل نیم چن دی نو سکیل کمانډ دی پرې سملګي چې موږ یو جسم په دوړو بودونو نه یا په درو بودونو نه موږ څو چند استر څو چند وړي کې کو په شب دی نه مثلا دا ریکټینګل دی زه اې دی لاینه پر سکیل کوم دا زولې صدو دا باید اې دی لاین تر ورسیږي دا زولې څومره تلا خو مو دا زولې سره کور شي باید دی لاین تر ورسیږي دا مقابل زولې خو په نسبت نسبت سي څومره دا زولې په څو کې ضربي کې هم دومره دا په دیک ضربي کې دی په شوي نو په دې نه کلیک کوم سکیل کمانډ تر څم بیس پاین دا ته انتخابو کسه اوس یې ته زدار کم ورسم غلې غلې ته ورته دیتونه کسه وزي نه وزي ویني ته سي خوای نه شي ولیتونه ګارډ ورکی نو ته پر مون ریفرنس یایو مقصد دا دی چې د سکیل ته چې زه اوس کم دته ته ریفرنس لای نو نرته مشخص کاتې زه په مغه نه نام مشخص کوم زه ته يم چې دغه پاین او دغه پاین دا دې مو ریفرنس لاینونه دي زه به دې 2.2 پوینټ مانس کې دا ستر اور کې کوم که زه اوس په منظم ډول تلای شم چې لاین ته ورورې سیدم کر سیکشن غیر کړو کله ما نه درک وړو ته سناپ ان بزون ته ان کړی چې کلیک مې وکړو وینې دې دې لاین پر مو منظم تر کړو سکیل کړو او دا تر به یکی په نسبت سکیل شو مقصد نه پوه شوای بل مثال زه ډرایوینګ ورخولم مثلا دا دروازه سره دو نشته ته دروازه رو خولې په دې کوټه کې لګوې مثلا زه په ټکر کې خولې دروازه شته ټولز پالټ نه و دروازه رو خولم په مانیج ټیپ کې ټولز پالټ شته صحیح شو کسه دوته د کړکې نشان شته د داړې شته هم دا سي د داړې د نور نشان مخامخ په نامه کې ټوایلټ شته ونه شته وینې هرته نشان نه شته زه مثلا کله ته ارکیټیکچر کې ارکیټیکچر نشم تر کوي دروازه رو خولم کله چې په دروازه نه می کلیک کړو دا را اوس دې سره سره دو په یو سکیل نه دو مثلا یا دای ور خولم کسا اغه نه سره دو دا وړی کی دو دا امپیریال دی وړی کی ځکه په پروسیس کې پاره دی دا مې رخصه نو اکثره خلک چې دي د ټکټ خپل دروازه نه استعمال یو ته جوړوي دا ویلی جوړوي د په خټ ډول ولته سکیل کولای نه شي دای ی دغه ترمن فاصله څومره دو یو متر د مثلا دا رقم وکی چې دا موو کی ی دنه ای دغه ته موو کی که څه پته کې دغه خصوصیت چې زه په دنه کلیکم دا ایرو بټن در کوي چې په دنه کلیکم دروازه دې څنګه شي وینې چې په دنه کلیکم دروازه دې څنګه شي نو څه ضرورت ته چې موږ په خپل جوړو په دې کې خپل منظم اپشن پرته دی خو شپ دی نه مثلا دا دروازه په میټریک کې مورخ استه دا زست طریقو موو کوم اې دی پاین نه میونه اې دی پاین ته کلیک په وکړه په دیني کلیم دروازه ته ځان شو حقیقت کې باید په تاسو دروازه نه نه او چې په دیني کلیک کم دروازه ته ځان شو خو زه دا پاین طریقو موو کوم دې استه د سکیل کوي سکیل کمانډ انتخاب کی انټر کی بیس پاین ته انتخاب کی اې دا سکیل کم نه دا یو ته منظم سکیل کوي نه شي وس دلته خدای سیخ کلیک نشي کولای کنه
یا دنه بيزي غوټي کی راغه که څه ولته کرسر څخه پارک ده که په دې ځنه کلیک کوم ولته ویني نه څه کیږي ته مجبور شي دې په تلوړ شي اسي غیر منظمه ولګي کی سنپ نه وي منظمه مو ته څه مخ کی لچ خامخه ګپ کی پد کی مانس کی نو دې په خاطر چې لور شي ریفرنس ته ریفرنس نه معنی چې دنه دې دروازه او دې ځنه ونی سم منظمه ویني و چې په دې کوم ځنه کلیک کوم دروازه په فکس ایږي ته ورسیږي نظر زمولی والا نو اکثر خلق در ټوس پالیټ نظر وزن نور خپل یا وینډو نور خپل ویلي په سکیل کې مشکل لري ا سکیل تو سه ریفرنس استعمالوي دی وژن په تو سه چې کوم ځنې کلیک کې امغه ځې پر بس کلیک کیږي ټارګټ چې کوم ځې تو ځون ته ونیو امغه ځې پر ویلیو نشي ورکوي چې په دومره ویلیو ستره کا مقصد یې پښوای نو دا ریفرنس ته ډیر ځوت استعمالیږي ډیر بهترین کمانډ دی مشکل سره کې بلر سم دا چې سکیل کمانډ دا جسم نه پات لګي ماس یو ریکټینګل دی بل سترشه وای دی ریکټینګل سکیل کړای دی بل ارسام ټریم تا ټریم کمانډ چې دی دا هم ډېر ښه کمانډ دی پټو کېټ کې چې موږ تاسو په پروجیکټ کې ډېر ځو ته کو دی نه کورو پلو ټریم کمانډ څه مسله یو څه دونه ترسیم کوم دلای نه دیمو تو سره ټریم کمانډ نشي زکل کلیک وکم ټریم کمانډ اې دی په خاطر استعمالیږي چې خپل مانس کې کراس لاینونه چوي یو په بل تیر شوی هغه کټ کوي په شپږ دانه منظم کونج ته ګربروي مثال ان ان از ا په هغه دته بونډرین دی خبري ان از ا په لاین نه وګدوي په ټریم نه مچ کلا کلیک کړو یا چین ټر کای ٹی آر ٹریم په اول قدم کې دی ته چې سلیکټ ابجیکټس اور سلیکټ آل ته ته چې اول کوم ابجیکټ سلیکټ کوي باونډری زون ته انتخاب کا زه مثلا یم چې دا غا لاین چې دی مو باونډری دو اې دی غي لاین د لاین د صفارس کله لکه چکو چې کوم لاینونه اې دی سره کرس شوی وي هغه کټ کوا و دی لائنز دا لائن تا سیلیکٹ کوام سیلیکٹ انٹری کا زا چی اس ادیت زانگ تا ٹوٹی تا ویر تولی شم دا کٹ کوی کلک کا کٹی نکڑا مثلا زد تا گولم چی دا گا ٹوٹا کٹ کم دای کٹ کڑا مثلا گولم چی دیگ کراس دا ٹوٹا کٹ کم دای کٹ کڑا که اس ادیت تا ویر نگ دیش شم ادیت تا ویر نگ دیش شم دای وان کٹ کوی ویلی مونږ سلیکشن دا باونډری ته کړی دو اته دې باونډری نه چې کوم لاینونه تیر شوی وي دا بو کټ کوي دا کټینګ باونډری شو مقصد یې پوه شو دا مثلا زه انډو کوم بیا ځم مثلا دې غته ټریم سلیکټ کوم دا ابجیکټ ته انتخابوم چې دا باونډری کا کوم لاین نه سلیکټ کوم لاین ته تیر دی دا لاین چې دې ته انځر شم کو سدي څنګه دا کټ کوي کې دې څنګه ته انځر شم دا کټ کوي زه چې مثلا دا ټوټه کټ کوم چې اوس دې ټوټه تر شم ولته ته ورننګ دی کړلو دزن انټرسیکټ دا ویل نه کټ کوي دې ته چې دا لاین چې دې بل لاین نه تیر شوی نه دی فکس دی اته دې بون رسټ فکس لګی دلای دې ځکه نه کټ کوي دا زون ته یو لاین دی چې د سره فکس لیکل دی انټرسیکټ کړای نه دی نو زه چې کله دغه لاین زون ته یو لاین دی دا چې زه ایریس کوم لون دی ایریس کمانډ نه کلیک کوم په شپ دانه په ایریس کمانډ نه مچ کلیک کړو په دې نه دا سلیکټ کا سلیکټ اوس انټر کا په شوای دا دې په تر سیمه دی بیا ځم مثلا زه چیکم ٹریم کمانډ اپلای کوم سلیکټ باونډری دا انتخابوم انټر لیکلې دي چې فینس او کراسینګ فینس سلیکشن هڅه ته مو یاره وکنه دا یو کراس لاین دی مثلا چې کوم لاین نه د ته مثلا تیروي هغه طریقہ هغه مثلا د دلته اوس سلیکټ کیږي د مالا چوس بو ٹریم کیږي ویني دا نه ٹریم کیږي دا نه ٹریم کیږي دا نه ٹریم کیږي
تبقى شوية. او بل انو دي چلی کل دی ٹریم نیچ کلک کم مثلا بیا چک دبون دی انتخاب ہو انٹر اکل دی چ کراسنگ یعنی کراسنگ دا رقم سلیکشن ہوکا دا درس رو کی اوور کراٹ کاٹ کی دی پوش ہوئے تا بیا انڈو کھو ٹریم تا چورو کلم زیم چے مثلا دا مکمل سلیکشن کم دا سلیکم دا مکمل سلیکشن کم دا ټول دا ابجیکټونه مو سلیکټ کړل دا ټول لاینونه او ته سلیکټ کوم چې سلیکټ میکړل دا اوس ټول دی په نظر کې نسی کومه ټوټه چې یو بل نه تیر شوی دی هر ټوټه اوس کټ کوي مثلا زه هم چې دا ټوټه کټ کوم دا کټ کوي دا کټ کوم دا کټ کوي مثلا دا ټوټه کټ کوم دا کټ کړه زه غواړم چې دا ټوټه کټ کوم دا کټ کړه دا ویل نه کټ کوي دغه لاین د دغه لاین نه کراس نه دی تیر نه دی دا زونت لاین دی انټرسیکټ کړی نه دی نو زه چې دا اوس ایریس کوم چې به کوم ایریس بټن نه به کلیک کوم په دینې کلیک کړه چې سلیکټ شي ایریس کا بعضې نفر ډېر جوت دې مشکل سره مخامخ کېږي هغه ته فکر کوي چې دا لاین ویل نه ایریس کېږي اوس په دینې کوته لري چې دا لاین ویل نه ایریس کېږي ویلې ټریم ټیکي نه ټریم ټیکي ځکه نه چې دغه لاین او دغه لاین کټ کړی نه دی دغه لاین چې دی دا ایرسکیږي ویلې دغې لاین نه تیر شوی دی دا بونډري کرس کړی دو دا طرفې ټریم کېږي او پوس طرفې هم ټریم کېږي نو اوس نه دا ټریم کېږي نه دا ټریم کېږي دا چې ته ټریم کوې دا ایرس کې چې ختموې د دوړو ته سلیکټ کړه په کراس سلیکشن نه انټر کړه په دې پوه شوی نو ته چې کوم ډرایوینګ مکمل سلیکټ کړي دا بیا چې کومه ټوټه کړه شوې وي چې کومه ټوټه ته خواښه وي ټیکټ کولی شي که یو سلیکشن یو لاین دې ته سلیکټ کړو یو شکل هماغه شکل بیا ته ته بونډري دا انتخابوي دې مقصد پوه شوی مثلا زه دلته چې کوم دغه شکل دی زه ورته چې ټریم کړم سلیکټ ابجیکټ کومه زه ورته دا بونډري انتخاب کړه انټر کړه دا اوس دا ابجیکټ سلیکټ کوي دا به سلیکټ کوي دا وینې دا که زم کومل ټیم کوي دا ټیم کوي دا ټیم کوي دي دا ټیم کوي دا ټیم کوي دا خپل د ریکټینګل دا برخه ټیم کوي ویلې د ریکټینګل د مکمل برخه دا ټیم کوي کله چې پولی لاین تو سټ ټیم کوي په پولی لاین کې سیګمنت موجود وي دا د پولی لاین مکمل سیګمنت ټیم کوي پولی لاین کې دا خبره ده په شپ ځانې مثلا زه چې کوم یو ریکټینګل ټیم کوم دا چې زه اوس ټریم کمانډ اپلای کوم کدا ابجیکټ ز سلیکټ کوم مثلا دا بونډري دو انټر کوم روشه میجه تا وینې د خپل بونډري دای کټ کوي انور کې نه کټ کوله وینې دا سیګمنت یو دی بل سره جاینټ دی د دې وجه نه کټ کوي زه دا غات نه کټ کولای شم او دا کټ کولای شم په پولیلان کې دا خاصیت دی کزه مثلا یو لا یو ریکټینګل رخلم دا سره کم ایکسپلوډ کم ټوټه ټوټه کم دا ټوټه زون ته دا ټوټه زون ته کنه زه اوس ټریم کمانډ په دې سره رخلم ټریم کمانډ دا زه زون ته سلیکټ کم انټر کم دا هم ته نکټ کوي دا هم ته نکټ کوي ټریم کوي نه ویلې دا زون زون ته لاین دی مخکې چې ریکټینګل مو ته وزول دا کټ کولا ای مقصد دا و چې هغه دی ریکټینګل زول یو لی بل سره جاینټ وي زکه تی نه ټریم کولا دا جاینټ دی نه زون ته لاین دی لیکن دبل لاین کې رس کړی نه دی که زه چیرې دغه لاین لږ یو اندازه یم چې دا ډېر کم دې ځې ته کراس کړو کنه اوس زه ټریم کمانډ وکړم دا بونډري ته انتخاب کوم دا سلیک بونډري انټر کړه اوس یې ټریم کوي ویلې دا لاین کې رس کړو دا لاین خپل نه سلیکټ کوي نه کر ټریم کوي ویلې دا لاین دی بل د خپل یو سلیکټ یو بونډري لاین دی کټینګ لاین دی که سلیکټ آلی کوم بیا ټول بونډري لاین ټول ته نایف شو بیا هر برخه ته کټ کولای شو د پښوای بل که په ټریم ز کلیک کوم زم چې ز سلیکشن نه وته کوم اوس سیل دی سلیکټ ابجیکټ اور سلیکټ آل که اوس ډایرکټ یو بیا انټر کوم که سیوری می چې انټر کو سلیکټ ابجیکټ بیا انټر کوم که دوباره می انټر کو اټوکیډ مکمل ډرایوینګ په نظر کې ونیو دا مونږ چې مکمل سلیکټ کړو
کس انټر کوم می اوس دا درجم کولای شم کدی تر شم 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 درجم کولای شم ویلې مو سلیکټ آل انتخاب کړای دی مقصد یې پښوای کسه بیا چې په ټریم کلیک کوم سلیکټ ابجیکټ آی دته ای او سلیکټ آل یو ابجیکٹ باؤنڈری ته سلیکٹ کا یا مکمل سلیکٹ کا چې هر ټوټه تاسو ګوره ټیم کوي ز سلیکشن نه کوم ډایریکټ بیا انټر کوم چې دوباره می ډایریکټ بیا انټر کړو د سلیکٹ آل په نظر کې ونی والو دې پښوای ته اوس دا انټر ټیم کولای دا ټیم کولای هر بار ټیم کولای شي پښوای بیا سم چیرې ټریم ته په ټریم نیمه چې کله کلیک کړو سلیکٹ ابجیکٹ مثلا زه دا ابجیکټ ته سلیکټ کوم چې اته په شو خو سره کا ټریم کا سلیکټ نو زه چې دا انټر کوم کسه دا سلیکټ ټریم کوي دا نه ټریم کوي دا نه ټریم کوي دا ټریم کوي نه دا کریکټنګل وي دې غسته وصلو دا ټریم کوي ویلې دې غسته دا وصل دی دا ټریم کوي دا دېسته وصل دی نه پوه شوای کدا چې زون زون ته لمنو نه کته به نه ټریم کول اوس ټریم کوي زه مثلا چې کوم دا غ زون زون تل نه کوم کسه اکسپلور میکرو دا زون تل نه شو دا زون تل نه شو اوس ټریم رخولم اوس نه ټریم کوي مقصد دا دی چې پولی لاین چې یو بل سره جاینټ وي هغه لاین سیګمنت دا ټریم کوي که کراس وي کنه وي سیګمنت ډیلیټ کوي په لاین کې چې کراس نه وي نه ډیلیټ کوي دی پوه شوای زه دې خاطر دې پرم دې دام در کوم ارسم بیا ٹریم کمانڈ تھا نو تو سے چے مثلا کا سلیکٹ آل کا ہے پو سلیکٹ آل کے یو فائدہ دا غدو چی تو سی پو ہر زکی سلیکشن وی جتا ضرورت نشتا چی مثلا تا مغلق یو ستار ڈرابنگ دای جتا ضرورت نشتا چی تا سلیکشن کے ٹوٹا نا چی سلیکٹ آل جبو فائدہ دا چی مثلا ہر ٹوٹا تا تو سی دولی شاید ٹریم کی گی او لیکن د سلیکټ اول نشي تو چې یو سلیکټ ابجیکټ کې دی فائدہ دا غو مثلا دې غو نظر چې کوم یو لائن تیر وو ټوله می لائن تیر کړو دې نه می ټوله لائن تیر کړو مثلا دا لائن می نه ای دا لائن تیر تیر دی زه چیر سم ڈریم کمانډ تا یوري می انټر کو دوباره بیا انټر کوم سلیکټ آل شي زه ګورم چې دا غ لائن چې دی دې غي بونډرای پره دې لائن پره دا پوسټل کارت کوم تو سه چې کای نو کسا چې کای په عمر دا بو کټ کوي دا بو کټ کوي کسا ټوټا ټوټا کټ کی دی بونډرای کې دا بو کټ کوي دې ځې پره یا مثلا دې لاینه پر کټ کوي دا کټ کوي ویني تو سه څو ورب دا کټینګ کوي زم چې په دې کې سم تر نه کوم دا بونډری ته انتخابوم اې دنه پوسټ ک څومره لاینونه کر سکړي یا نه کر سکړي ټول کټ کا دا لاین ټول کټ کا ټریم کمانه چې کلیک کو دا بونډری انتخابوم چوس می انټر کړو چې په دې نه کلیک کوم د پوس لاینې مکمل ختم کړو د نور لاینونو نه کسه کرس کړی دي ائ مکمل دا ایریس کړو ویلی باونډری مو دا انتخاب کړو ته کدی باونډری نه لون دي ز کلیک کوم ټول لاین ختمه وي که پوس کلیک کوم پوس ټول لاین ختمه وي لیکن پوس سلیکټ آل کی بهر ټوټا ته زون زون ته ایریس کوي پدې پوه شوای بل لون دي لیکلی دي په فینس او کراسینګ پوه شوای بل لیکل دي چې ایج پیریس نه پوه شو دا مو وایو اند چې کوم کور دي کړي و پاس کوي وی نه او پاس مرو سو ارسو ایج تا ایج دې په خاطر استعمالي گی مثلا دا لاین وی نه دا زلګ موو کوم ایج دې تا دا لاین نه خي کراس نه دي کنه زه ګورم چې دا لاین ټریم کوم دې غي لاین په امتداد دا لاین چې دې کون زینه دای تیریږي زه ایج پر دا ټریم کوم پښه په دې نه به چې رسام ډریم تا ټي ار انټر کوم دوباره بیا انټر کوم سلیکټ آل شي مدار زه تاسو کسا زه چې اوس دا ډریم کوم ای به خپل ټیم کې کنه چې دا ډریم کوم ای دې به خپل مدار زه پر دا ټیم کې زه ته هم چې نه په دا لاین چې په کونځ کې دنه کراسته په ایغه اندازه مت دا ډریم کا نو ټیم کمانډ کې زه اول سلیکشن دا کمانډ تکم چې دا متصریکا سلیکٹ کا بونډری دا مې انتخاب کړه انټر مې کړو
کله چې موږ پر دولشم مته ورننګ رکوي چې دا نرټیم کیږي ویلي ته باونډري دا انتخاب کړی دو دغه باونډري ادې لاین نه تیره نه دو کراس نه دو دا ځکه نرټیم کیږي زه وته چې کراس نه وي امتدادي په نظر کې ونیسا ٹریم کا اور سم سیری ایج تا ایکسٹینڈ کمانڈ پو ڈیفال حالت کی نو ایکسٹینڈ ہو زو تیم چی ایکسٹینڈ یعنی دیگه امتداد پر نظر کیوانی سا چی دی درشم ولی لو دای ٹریم کرو دای ٹریم کرو دای ٹریم کرو حقیقت کی دو اس ٹریم تاسی پر نظر کیوانی ولی چی دا لائن ایدی نا تیر دای پا امک اندازای دنو لینو نا کارٹ کرل دی پوشوائی بیا سم ٹریم تا دا ابجیک پا نظر کی تنا سم انٹر کسا دا چی دا ٹریم کوام اکون زی پر ٹریم کی گی ولی لو حقیقت کی ایدی لائن امتداری پا نظر کی وانی و دا غیر ٹریم کرو پوش اپ دینے نو ٹریم کی چیز سیلیکٹ آل کم پا دی اپشان نو ٹولو پوشوائی پا دیشو پراجیکٹ پراجیکٹ ایتو سی کرنے وزی پا پا پراجیکٹ که دا دری اپشانی کی که دی دلتا هم کهی نان یو سی ایس ویو دا سکور کی ایتو سی کرنے وزی پا بل ارسام اکسٹینڈ کمان تا پا دا ٹریم نیمی چی کلیک کرو مثلا دوباره بیا انٹر کم زو اس کسا ٹریم کرایشم کنا هر برخشتی و بودی تا ٹریم کولیشه ول تلیکل دی چی سیلیکٹ ابجیکٹ تو ٹریم اور شیفت سیلیکٹ تو اکسٹینڈ وی چې شیفت اوس روانې سا چې سلیکټ وای بیا ایکسټینډ په نظر کې نسی وینې مخکې لاین کټ کولو اوس چې زه اوس لاین ته امتداد ورکوي تر کراس بونډری پر امتداد ورکوي شیفت چې ونې سم په دی ان ا تر دې لاین پر امتداد ورکوي ویلې دلته چې د ایج ته ایکسټینډ زوال دانو ایکسټینډ کوم کسه چې په دې نه کلیک کوم دا لاین کرس کوي دې ته امتداد ورکړو که بودی لاین کلیک کم اول دې ته امتداد ورکړو که بیا کلیک وو کم پوس مونږ راته امتداد ورکړو وینې که دې لاین ته ز شیفت وان سم امتداد ورکړو دا باندې کرس کوي په ټریم کې مونږ یو بل کمانډ ته وخت شو نو همدغه کمانډ مونږ سره دلته هم موجود دی ټریم مونږ ایکسټینډ ایکسټینډ نشي کلیک کم اوس پوښتې کی دې ته چې سلیکټ باونډری یکمې بونډرای پرته لاین غځوې زه ورته یم چې دې بونډرای پر زه لاین غځوم انټر کوي په دې کلیک کدای ز پر غځولو په دې کلیک کدای ز پر غځولو په دې پوه شوای مثلا زه دلته بل لاین انزرټ کوم زه غواړم چې دلته دا لاین ایکسټینډ کم ایدې زتا زر تم چیر ایکسٹینڈ تا ایکسٹینڈ کے زکا دا ابجیکٹ سیلیکٹ کا موال بونڈری میں داوت انتخاب کرا انٹر کام ادا مانا چی بونڈری تا دا لائن واری سوا ولی لو دا لائن نا اس پر نظر کی نوانی وار ولی مون تو سی بونڈری اوال انتخاب کری وار سیلیکٹ کزا چیر بل لائن امغی بونڈری تا ری سوام ایکسٹینڈ کمانڈ میرو خستو ز سلیکټ آل کم یوری منټر کو دوباره بیا انټر کوم دې مقصد دا غدا چې دا سلیکټ آل شو ډبل چې انټر کای و چې ز دا ایکسټینډ کوم اوله کراس بونډری ولې دا سلیکټ وا دې ته په نظر کې ونیو چې بیا سلیکټ کړم بل کراس بونډری چې بیا سلیکټ کړم بل کراس چې بیا سلیکټ کړم بل کراس ونې مون په تکلیف وری سوالو څو کلیک بعد مې بونډری ته وری سوالو نو د اول سلیکشن فائدہ دا غدو چې مونږ یو لائن کړل شو چې په سهوله سره اې دې سات نه یو لائن یو بل راځي توري سو لیکن هغه لائن ایکسټینډ کیږي چې دی بل لائن یې په مقابل کې باونډری موجود وي زه مثلا دا لائن دی دا لائن زه دا ایکسټینډ کوم ایکسټینډ کمانډ چې والو انټر کوم مثلا سلیکٹ آل شو آر یوس ایکسٹینڈ کی گی چھ پتہ نے کلک کم دانا ایکسٹینڈ کی گی چھ دس سانتر دولی شم دانا ایکسٹینڈ کی گی مخت دارا کم دتا شکل نشتا دا سی بونڈری نشتا چھ دائی کراس کی مجھے پوش ہوئے کپو دل لائن نیو دارے گم دائی کراس کری مخمخ بونڈری شتا کپو دل لائن نیو دارے گم دائی کراس کری کدی پلتا و دارے گم نشتا ویلے دا ایدی لائن مقابل کې مخته بونډری نشته
دي مقصد نی پښوای مثلا دلته درس لاين چو extend command apply کوم select all enter میکړو select all shoes چې دې طرف ته ودرې کوم دا کسا دې په ټیکستینګ کې زه چې نه دې بل طرف ټیکستینګ کوم دې مانز نو کنه کزه دې په طرف توشم دې په ټیکستینګ کې دې خط دې مانز نو کنه کدي طرف ته شم دې په ټیکستینګ کې کدي په لشم دې په ټیکستینګ کې دې په شوای نو دې لاین چې کوم سارت ته نږدې یو مغه طرف ته دې ټیکستینګ کې دې په ټیکستینګ وسولې نه کې دې په ټیکستینګ کې دې په کراس باونډری شته دې په کراس باونډری نشته چې دې ټیکستینګ کې لایته هند لایته نه ته جمپ نشي والای ستنی پښوای لکه سره کام چې په ډریم کمانډ کې ایچ کې کې وو همدا قسم په ایکستند کمانډ کې هم ایچ تا مثلا دا لائن زه ایجست تکوم دا لائن واپس ټول کړو مثلا یې ایجست تکوم زه چې کوم دلته لائن دلته رسموم په شپ دی نه زه اوس ا دغه لائن ته امتداد ورکوم تر هغه اندازې پر ایکستند کوم چې دغه لائن امتداد سره کی کراس کی زه که اوس ایکستند ته چیکولې کوم دا سلیکټ کوم چې دغه لائن پر ځای امتداد ورکوم انټر کوم چې دا نه زو درګم ورنګ نور کوي لکه چې په ډزن انټرسیکټ ا دغه لائن چې تاسو سلیکټ کړی دا دغه یو بل سره انټرسیکټ نه دی کراس نه دی زو ته ایم چې کراس نوی امتدادی په نظر کې ونی سه ایج نه کلیک کوم ډیفالت حالت کې نو ایکستند وی ایکستند ته چې کلیک کوم چې ودل شوم ورندو امر یبون ر امتدادی په نظر کې ونی وایم چې کراس تای په دې نه درېګم کراس تای کدیر ته کلیک کوم وینه کدیر ته کلیک کوم دپل ته پرته شو حقیقت کې کراس نه رکنا لیکن امتدادی په نظر کې ونیو کای دغه تکلیف کم امتدادی په نظر کې ونیو نه چې د لاندې امتداد ورکې مې دستي تر رسیدي په دې مقصد پوه شوای نو دا ایکستند او ټریم کمانډونو یو دی بل سره اپ زیډ دی او ډېر مشابهت لري په دې اپشن کې کوم کورچ کړی دی واپس انډو کوي چې اپلای کړی دی مثلا سچ کم دا ایکستند کم دا واپس که آنډو واپس کړو هدي پوه شوای نو په ایکستند کې او په ټریم کې پروجیکټ اپشن چې دای تاسو هم ورک پوه شوای بس ده.